ښوونکو او همدارنګه د افغانستان د اسلامي جمهوریت د جنرال کونسل او د مهاجرینو د محترم رئیس او د ښوونې د اتشا او د ټولو راغلو مېلمنو په اجازه باندې دا زموږ افغانانو لپاره د ویاړ خبره ده چې نن په یو داسې تالار یو داسې غونډه کې سره ناست یو چې هغه وطن ته خپل د علم حاصل وړاندې کوو. نو چون وخت کم دی خو زه دوې خبرې کوم، خصوصا دا زموږ د افغانستان د اسلامي جمهوریت کوم استازي چې دلته ناست دي، احمدشاه بابا چې کله په کندهار باندې دیوال راسره کوي، بیا د ده مور زرغونه ناخبره شوله، بیا احمدشاه بابا راوغوښتی، پوښتنه یې ځینې وکړله چې ته دا دیوال د څه شي لپاره راګرځې؟ نو بیا ده په جواب کې ورته وویل چې زه دا دیوال د دې لپاره راګرځوم چې دا د کندهار په د دښمن څخه خوندي وساتو. نو بیا هغې په جواب کې ورته وویله چې دا د کندهار څخه چې بار کې هغه ستا خویندې او ستا میندې او ستا ورونه او ستا وطنوال نه دي؟ نو بیا هغه وویل چې احمدشاه بابا د هغه مفکورې څه واوښتی، بیا یې تاریخ تاسې ولیدئ چې تر کومه ځایه پورې ووت، د ډیلي تخت یې هم که یاد کړم زما د ښکلي پښتونخوا د غرو سرونه. نو زما هم د دې چارواکو څخه خصوصا د جنرال کونسل صاحب څخه او د ټولو ادارو څخه دا یوه غوښتنه ده چې لکه دا د احمدشاه بابا پر لیسې چې کوم محنت کاري صاحب نقیب الله خان ایستلی دي یا ټولو استادانو ایستلی دي، د دوی کور ودانۍ وایو، خو مګر کیمپو ته هم نظر وساتئ. په کیمپو کې یوه ډبه اوبه په 10 روپۍ باندې دي. تر اوسه به هېچا دا خصوصا زما د میډیا څخه دا هیله ده په هېڅ د انسان چې ته خو کیمپ ته یو وار نظر وکړه. زموږ 6 کاله کېږي د 9 ټولګۍ څخه تر 12 ټولګۍ پورې کتابونه په ټول بلوچستان کې نشته. ولې نشته؟ دا سوالي جواب د جنرال کونسل صاحب د افغانستان د معارف نمایندګان ورکړي. زموږ کوم زده کوونکي چې د 12 ټولګۍ څخه فارغېږي د دې د مستقبل لپاره څه شوي دي؟ د دې سوالې دا کوم کوچون وخت کم دی، دا د زړه براس یو دم نه ویل کېږي، خو بیا موږ د کاري صاحب نقیب الله خان او د احمدشاه بابا د لیسې د ټولې ادارې مننه کوو چې زموږ وطن ته یې دا ثمره وړاندې کړله. خو بیا مو هم د چارواکو څخه او د میډیا څخه دا هیله او غوښتنه ده چې لږ څه دا نظرونه کیمپو ته هم ورواچوي چې په کیمپو کې د افغان کډوالو څه حال دی. یوازې کندهار ساتل نه دي فرض، ټول افغانستان ساتل فرض دي. مننه.